بسم الله الرحمن الرحيم. زون سلان Analytical chemistry. Analytical chemistry مونږه separation analysis of a sample څخه study کوو. پر اس کا sample ته ګوره مونږه یو عام sample test کوو. لکه واخله چې blood دا وینه د یو انسان نه blood تاسو لیک کو. دی blood نو تلک شان sample لکه شان نسبت راوالي ته لکه sample. اوس دا دغه ته separate کړه راوالي ته استدول بیټری ته ویسي. د اوس انالایسس کې څه لپاره انالایز کې چې د بلډ کې به ګورو چې آیا څه مایکرو ارګانیزم پکې دی او که نو فرض کا مونږ د انالایسس څه لپاره کوو او سپریټ ولې کوو ټو آیډنټیفای اټس کمپوننټ چې دا کمپوننټ موږ څه معلوم کو. فرض که ستاسو H2O دي اوبه دي ته د انالایسس کې چې اوبه ته لږ شان راواغستي اوس انالایز کې چې د دو کې کم کمپوننټ دي نو ته انالیټیکل کیمستري ګوره فرض کا زما صدا H2O د اوبه دي ما څه کړي راواغستي واټر ما څه کړو راواغستو لږ شانې اوبه مې د ډېر شه اوبونه مې لږ شانې اوبه راواغسته لږ شانې اوبه زما سمپل دی را جدا مې کړي سپریډ مې کړي. اوس دې H2O څه انالایسس کوم چې دې کمپوننټ ته اوبه جوړې د څه نه دي دا اوبه جوړې د څه نه دي. ګوره ما ته دا پته ولګېده چې دا اوبه جوړې چې کوم دی د یو هایډروجن نه دي څه نه دي هایډروجن او د اکسیجن نه د څه نه جوړې دي د هایډروجن او د اکسیجن نه یعنی هایډروجن او د اکسیجن نه جوړې دي ته ویل کېږي کوالټیټیو انالایسس. کوم چې موږ ته کمپوزیشن شو کوي کمپوزیشن څه شی کمپوزیشن موږ ته شو کوي چې جوړ د څه نه دي یعنی دا د هایډروجن او اکسیجن نه څه جوړې دي دې ته ویل کېږي کوالټیټیو انالایسس. یعنی موږ ته کوم چیز آئیڈنٹیفائی کو سبسٹانس آئیڈنٹیفائی کو جات څه نه جوړلې د هایډروجن او د اکسیجن نه اوبه جوړې دا کمپوزیشن موږ ته څوک شو کوي کوالټیټیو انالایسس. اوس کوانټیټیټیو انالایسس موږ ته څه شو کوي کوالټیټیو انالایسس موږ ته دا شو کوي چې فرض کړه دا خو اوبه دي دا څه دي دا خو اوبه دي دا خو څه دي اوبه دي خو په دې کې څومره اکسیجن دي یو پکې اکسیجن دی او هایډروجن پکې څومره دي دوه دي هایډروجن پکې څومره دي دوه. اوس دا یو اکسیجن او د دوه هایډروجن چې اوبه جوړې دي ته ویل کېږي اماونټ مقدار یې موږ ته شو کړو یعنی اوبو کې ټوټل څومره ایلیمنټس دي درې دي اکسیجن او دوه هایډروجن دا یو اکسیجن او دا دوه هایډروجن دا کم مقدار دی دا موږ ته کم انالایسس ښیي کوانټیټیټیو انالایسس. کوانټیټیټیو انالایسس مطلب دا دی چې کوم ته مقدار ښیي چې فرض کړه اوبه څه نه جوړي هایډروجن او اکسیجن دې موږ ته دا ونه ښودله چې دا هایډروجن څومره اکسیجن صرف دومره وه چې دا اوبه څه نه جوړې دي د هایډروجن او د اکسیجن نه جوړې دي صرف لیکن مقدار راته وندې ته کمپوزیشن راته وښودې ته کوالټیټیو انالایسس. اوس چې موږ ته دا وښود چې هلکه اوبو کې یو هایډروجن دی او دوه پکې اکسیجن دي یعنې مقدار راته وښودو دې ته ویل کېږي کوانټیټیټیو چې کوم موږ ته انالایسس ښیي دې ته کوانټیټیټیو وایي کوم چې اماونټ ښیي او چې کوم موږ ته کمپوزیشن ښیي دې ته ویل کېږي کوالټیټیو انالایسس.